ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو رشتہ دار کله چې په بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت ولګېدو نو دا رشتہ داري پاغي تهمت کې شریکو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ قسم اخوړوي زبد سره نور خېګړه نکو زکا د زما په لور بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت لګولې دسی بیبي دا چې نبی علیہ السلام بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها ته فرمای بیبي عائشه جبرئیل امین راغله دی تی نوی نیو پتا باندې سلام وای پتا سلام وای دسی بیبي چې هغه وای چې ستاسو پیغمبر مې رسخته نو د خپلې غېږ نه مې رسخت کو ستاسو پیغمبر زما د غېږې نه تللی دی زما په غېږ کې سر پروتو کور زماو نمبر زماو غېږ زماوه لاړې زماوي چې د انبیاو سردار مې د خپل غېږ نه رسخت کړی داسې پاکه بیبي په هغې تهمت ولګو او د هغې په براعت کې د قرآن کریم صحیح سرا نازل شولا اولئک مبرؤون مما یقولون دا اللہ حبیب دی بری دی دی پاک دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قسم وخوړ وی زبد دی رشتہ دار سره نور خیګړه نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روغو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته وی تا قسم خوړلې دی هغه وی او ما قسم خوړلې دی وی الله حکم را لېږلی ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعة دا مالداران ولی قسمونه خوري چې دی به رشتہ دارانو ته ورکړه نه کوي وی دا الله حکم راغلی قسم دی مات کا ایمان دی تو دا اللہ حکم راغلے قسم دی مات کا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قسم مات کو دا رشتہ دار سرے خسلوک شورو تا سرے رشتہ دار ثبت کری او بیارور دا یو پلار یوتا ندا دا یوی تنی سانگی تا سر رور ثبت کری ستان رور سلاندی کری دی خدای تو گورے دا خوگی رور ولی دی دا مکٹ کوئی دا مپری کوئی دا یو پلارا پیدایی دا رور ولی با پیدا نشی جیداد سکوئی پیسی سکوئی رور دیر قیمتی دے رور ولی دیر قیمتی دا خور والی دیر قیمتی دا پلار والے دیر قیمتی دے مور والے دیر قیمتی دے و ایتائی ذی القربا ورکڑا کوئی رشتہ داران رشتی اپالے رشتہ دارانو تا ورکڑا کوئی او رشتی اپالے